Haroon Bacha parçası. Bu setin mesajı mı? Çoğur yıkacağım. Bu salamut. Allah olsun. Güle selam. Selamu ne bu komisyon? İsterim. Ya bu ne şey recording ya? Sağ ol. Yok sıra, ben olsun daha kötü de. Ne olur, kalsın. Ama bu mobil için geldi. Jol. Sadkır kalsın. Jol, sadkır. Sadkır. Bir bu kere. Daki dak, dakle didar Yusuf Zeyn istav sana rüge mülakat edici. Kalsın. Değer kalsın. Kalsın. Stasım ayın dedi. Kalsın bu kere. Esselamu aleyküm. Ya eradim de. Ha. Ara bacacı. Ha ha derler. Ha ha derler. Ha ha. نو پروفیسر سراج تاسو خصوصی ذکر وو په تعارف کې پاچا جی چې کله کېناست نو ستاسو جی مونږ پروفیسر سراج زمونږ مشر هغه بالخصوص تاسو چېره زمونږ نن ډېر فخر کوو په خپل استاد شاه ولی افغان باندې او د هغه په بچو باندې چې هغه د خپلو بچو څنګه تربیت وکړو د افغان یې څنګه ورکړو نو بل به پاچا جی هم ستاسو ډېر زیات قدردان دی نو پرون داسې لګیا دی چې زه به ځم استاد سلام له بځم استاد سلام له بځم نو موږ چې وخت ته جوړو او ګڼم ډېره د خلک یو خوا مېلمستیا ده بل خوا مېلمستیا ده او ده وایي چې بخاري ګورې د هغه سلام له بل سکیجول برابر کړې زه روان یم سبا دلته چې راتلم نه غوښتل مخکې یو لس ورځې ما په ورجینیا کې تېرې کړې هلته ما ژوند کړی دوه نیم درې کاله ملګرو یو ورونه جوړه کړې وه بیا زما نه هیله وکړه چې لکه سره یو پروګرام به وکړو زمونږ د خپل پیغام په دغه باندې د پښتنو ته وړاندې کړو یو پروګرام نوی جوړ کړو زه هلته لاړم اول بیا دلته راغلم د ماشومانو نه راغلی والی بس لږ تنګ هم کړم بیا مې ټیکټ پرون مې بدل میرا مخ کې کو نو زه به سبا ان شاء الله زما په سپور کوم یو وخت دغه ستاسو د فرانت په ځای پراکت به زما نو تاسو د لیدل له سلام زو دی نو په ځای دی عمر درکې خدای دې سلامت راکړي صحت لرئ
زنم میشه تا تو دواگوی ما و میشه چه پهر زی کسی که نمو از که چه خبر کتا من رزی پلیر درنو و الفاظو دستن بیر درنو کلماتو جمالاتو و اوتا که دازه اشترک